هر انسان په دنیا کې کامیابی غواړي. یو سړی که سکول وای نو دیم دا سوچ کوي چې زه به کله کامیاب شم. امتحان ورکوي نو دی سوچي چې زه به کامیاب شم او که نه، او په ښو نمبرو کې او که په کمو نمبرو کې. کامیابی څه ته وایي؟ کامیابی ښه مقصد ته رسېدو ته وایي. لکه یو سړی فصل وکړي او د ده نیت دی د فصل مقصد څه دی؟ د کر کروندې چې زه له دې نه پیداوار حاصل کړم، او دا پیداوار ښه مقصد دی. نو چې دی دا غنم وکړي او دی لو کې غنم کور ته راوړي نو دې ته دې کامیابی وایي. زما فصل کامیاب شو، زما ځمکه کامیابه شوه، او زما خواري کامیابه شوه، عبس نشوه، فضول نشوه، او خپل مقصد ته ورسېدم. یا یو سړی سکول وای او څه دپاره یې وایي چې زه ډیګري والم او ډیګري سلا والم چې ما ته ښه نوکري میلو شي. نو که یو سړی دا لک سکول کې داخل شو او دې امتحانونه ورکوي او امتحانونه یې پاس کړل او ده ته خپله نوکري میلو شوه، هلکه وایي اوس زه کامیاب شو. چې کوم مقصد له مې دا کوشش کو او دا منډې ترنې مې والې هغه مقصد میں حاصل کو، نو ښه مقصد ته رسېدل او ښه مقصد حاصلول هغې ته کامیابی وایي. او دا د انسان فطرت دی چې هر انسان کامیابی غواړي، ناکامي هیڅوک هم نه غواړي. لیکن وروڼو، چې موږ کوم څیز ته کامیابی وایو او موږ هغې پسې لګېدل یو د سار نواله تر ماسخوتنه پورې، نو دا د دنیا کامیابی ده. ګورئ، دا الله پنیز دا کامیابی پټېنی کامیابی ده. دیکې موږ لګیا یو خپل کار به کوو. د الله پنیز بهترینه کامیابی څه ده؟ ښه کامیابی هغه ده چې موږ د اخیرت په ژوند کې ګټه وکړو او په اخیرت په ژوند کې چې کوم ښه مقصد دی هغې ته ورسو، چې هغې ته د خدای رضا او جنت وایي. که یو سړی الله راضي کړي او خدای دله جنت ورکړي، د مقصد ته دی ورسېد ښه مقصد ته، نو دا بهترینه کامیابی ده. او که یو سړی الله خفه کړي او جنت ته ونه رسي او د جنت په ځای دوزخ ته وغورځېږي، نو دا ناکامي ده، دا کامیابی نه ده. چې کوم مقصد دی هغه مقصد ته موږ ونه رسېدو. نو قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي قد افلح من تزکا. حقیقی کامیاب بسو کی یقینا کامیاب شو، مقصد ته ورسید څوک؟ من تزکا، هغه څوک چې ځان یې صفا او سترا وساته. تزکیه څه ته وایي؟ د تزکیه ډېرې بانې دي. دا موږ چې طالبانو ته بیا کتاب الزکات وایو، نو موږ ورته د زکات او د تزکیې هغه لغوي بلا معنې کوو، خو په عرف او په اصطلاح کې تزکیه څه ته وایي؟ من تزکا، څوک دی؟ هغه انسان چې دی باطن او زړه پاک وساتي. اول نمبر خپل عقیده برابر کړي، عقیده صفا او سترا وساتي، او عقیده د شرکیاتو نه او د کفریاتو نه او د ملاوتونو نه محفوظ وساتي. دا د عقیدې صفائی ده او دا بنیاد دی. که یو سړی ټول عمر روجې نیسي او تسبو نه لاس نه لرکوي، ذکر پرې کوي او دروازه لګیا د خپل منځونه کوي او د شپې خپل عبادت کوي، خو که عقیده خراب وي د ادب ته پروت دی. د ده دا نیکۍ د خدای په دربار کې د ماشي د وزر برابر قیمت نه لري. د قریش او ابو جهل او د دې ملګرو حاجیانو له به ډوډۍ هم ورکول، حاجیانو له به جامې هم ورکولې وې دې کې طواف وکړي، او د زمزم د اوبو خدمت به دوی کو، د رسول الله مبارک ترک او عبدالمطلب، او د هغه نه پس د عبدالمطلب نه پس ابو طالب کو، د قوم کو، خو ایمان نصیب نشو. رسول الله مبارک چې کله صفا په غونډه ودرید او د خپل قوم ته اعلان کو، نو سوی ورته یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا، کلمه د شهادت لا اله الا الله وای نو کامیاب بشه. وراستی کامیابی د قیمانیات شو. د مکی په لارو کوڅو کې بغیر زیدا
او دا آواز بے کہو قولو لا الہ الا اللہ دا عقیدہ موائے دے عقیدی سر بمزل پاک شیدہ غلط عقیدینا صفاوال براشی نو تفلحو کامیاب بشے کامیابی ببیا مونے نابو جہل بخور راقشتے دا حضور پاک پسر بے شید دلے او سبے وے اے خلق گوردہ سلیم دوکنے کی او دا خپل پلار دیکھ دا دین نموانا لے گوردے او دا سپا پا گوندے چی نبی علیہ السلام اعلانو کا نو سوئی اے فاطمی گوردہ خدای ندین شمبج گوردے اے صفیے کہ تا دا پیغمبر ترورے دما ترورے قسم دیکھ دا خدای ندین بچ گا ایمان راوڑ ایمان چی ایمان نی بچوال قطعا نشتا ابو جہل ایمان نو ابو لہب در رسول اللہ مبارک سکت رہ دے ابو طالب در رسول اللہ مبارک سکت رہ دے او دے ابو طالب در حضور پاک سونا خدمت کرے دے اقل دل تکار نہ کئی اقل نہ چلے سمرا خدمت معشوم حلوے کا ننکنا ورطا پاتے دے او حضور پاک مبارک سرے سونا مینا و سونا محبت و سرا او اخر وقت جکل ملکے دا نو نبی علیہ السلام مولانا آگے او دا ابو جہل او دا عطبہ او دا کافران تے گیر چاپے رہ دی رسول اللہ مبارک و تا فرمائی وے اے کاکا دا کلمہ شہادتوں آیا نو دا احاج لکا بے ہا رب زبد اخبر رب سرد لنور خبری کن خو میرا بانیو کا گوری دا کلمہ ہوا آیا او کدا کلمہ دی انوی نو گوری کاکا اسم نشم کولے در سر اسم نکے گی او دا کلمہ ہوا آیا آغا و توی ایروارا خ خبر ادا و خشه ده و دعوا خوست نده نشم ویده وی کاکا صرف ما پی گوا کده ما پا دا وکی پتا وای نور و خلق و مخ که ما آیا که شرمه گی یره گی او غیوت ام دقوی جی گوره ابو طالب خطا دینه که پاخر وقتی اے کاکا ما پی گوا کا پت زما پا دا وکی وایا زبا خودی سرد لنور تیتی پیتی سموم و میرا بانیو که گوری دا کلیمه وایا او که کلیمه دیو نوی او دا ایمان نخلاص لاله گوری کاکا اسم نشتا اللہو ایمان فیصله کرده اللہو ایمان فیصله کرده چه کافر سڑی مشرک سڑی بجنت تا بلکل ندی دا بندی دا فیصله دا حضرت ابراهیم علیہ السلام فلار آزر چه دا قیامت پر از بعد کلت دوزخ تبوزی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی او قرآن شریف کم دے ابراہیم علیہ السلام بچی غی کی یا اللہ تا خما تویلیو چه زبد نرسوا کو نکو تا ما سر او وعد دکلی دا چه زبد نرسوا کو اللہ دا سمر رسوائی دا چه زمان پلار دا مامک کی دوزخ تلر لڑکی دا خود ما رسوائی دا ایو خزیل من خزی ابی دا خود ما پلار دا مامک کی دوزخ تا شغال کی گی نو اللہ تا خود ما سر وعد دکلی دا چه زبد نرسوا کو تیتل شل زر قامک دا رسوائی ندا اللہ بوتوی اے ابراہیم براو گونا براو گوری چه براو گوری نو اللہ پاک بد ابراہیم علیہ السلام دا پلار پا یو سخا شکل کی تناسق زمان پا مذہب کی نیش تبی با امغا سرگی مخ و گونا لاسونا بے اغی خب بد شکل بے کی خلق قسم یو سری تا شیخ کولی نینو خلق ورتسوی بد شکل لے نو شکل خیو مغای خدا شکل تے کم ہے ات تے کم رنگ تے کم بناوٹ تے اب بناوٹ بعد وقت بدل شنو منگور تا بد شکل آوائیو شکل او مغی خراب شکل و تا منگوائیو نو خراب شکل بے کی نو ابراہیم علیہ السلام تا چی و تا اگوری نو رستو بشی نفرت بے تے پیدا شی او خدا سا شیرے نو پرشتے بے دخپون اونی سے و پا دوزخ کے بے ور شغال کی ابراہیم تا تا پتا نشتا انی حرمت الجن علی الكافرین کافر لجنت حرام دا اٹل فیصلہ دا رب العالمین چی کافر ببل کل جنت تا ندی دا پیغمبر پلار دے ولی نشی دا ابراہیم علیہ السلام پلار دے ولی نشی نو دا بات خدای نفرت پیدا کی دی بے دا بخنے دا سوال بے نکے دا قصو کدا چا پلار کافر دے دے پا دوزخ کے پروت تے دا بچو پلکے بے دا سوال نر آدی جا اللہ تے بخا نفرت پا پیدا کی او کدا چا زوے پا جنت کے زوے دوزخ کے دے او پلار جنت کے دے دا پلکے بدا غزوی سوال نر آدی جا اللہ دا مادا زوے رو باسا ولی دا جنتی خوچے کم دعا کئی خودے قبل لئی چے کم سوال کئی خودے قبل لئی دا غی کافران و متعلق سوچ بختم شی للا بے نر آدی یر بشی تے کافر جہنت تا بنا دی مسلمان تا دی
وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه. په دنیا کې به مولا بخنه غوښته خو چې الله ورته به نه ګورې کافر له به بخنه نه غواړې هدایت کو بخنه به نه غواړې. فلما تبین له انه عدو لله تبرا منه ان ابراهیم لاواه حلیم. چې دا به تعالی و چې کافر له بخنه به نه غواړې و الله زما توبه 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 بیا به نه غواړم. بس وعده مې ورسره کړې وه چې زه به تعالی بخنه غواړم. رسول الله مبارک ابو طالب ته څه وایي؟ اے ماشوم یې لوی کړی او ورته پتم و چې دا دین رښتونه دی. لویه قصیده ده یو ټکی به ویم. ولقد علمت بان دین محمد من خیر ادیان البریه دینا. ما ته د زړه نه پته ده چې د محمد صلی الله علیه وسلم دین په ټولو دینونو کې بهتر دین دی. حضرت علی زوی دی که رسول الله مبارک سره د مینا په میدان کې په مانځه باندې ولاړو دی کې ابو طالب راغی چې علی د خپل پلار ولیده نو اوره پیدا نو آواز یې وته وکړې دلته راشه وې دا څه کوې وې دا د تره د دوی سره مې لمونځ کو بچې مه یارېږه مه یارېږه مانا زه دې نه منې کوم د تره د دې دوی مرسته دې کوه د ده تابعداري کوه دا په ښه دین دی ښه الله لیکن خپل قسمت کې نشته انک لا تهدی من احببت. الله قرآن حکیم کی اعلان ورتکی اے محبوبہ اے محبوبہ تب صرف لار ہے جنت تا رسول ستا کار نہ دے دا چا کر دے زما کر تا لار خایا باقی دا زما کر دے نو توی کاکا لگو دے ماں وقت کے پٹو آئے ماں گوا کا باقی زما کر. لیکن ابو طالب آخر وقت کے سوئی شنډی وړقولې عباس رضی الله عنه ورور دی هغه سر ورښکته کړه سر یې اوچت کړه. عباس څه ووې؟ وی عمر ته یې وویل چې د پلار نیکه دین بل نه د پلار نیکه دین بل نه او ساتې لاړه ووځه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری مسلم په دې ټولو کتابونو کې دا حدیث دی ګرځې وی په ټولو کې په دوزخ کې کم عذاب زما د تره ابو طالب دی کم عذاب او کم عذاب یې څه دی د اور سپلی به پخپو وي د اور سپلی ابه دومره ګرمي چې دماغ به خوټ کېږي مزغه به خوټ کېږي. بنیادي څیز زمارونو عقیده ده بنیادي څیز ایمان دی. بس ربه سپاکه دا قانون دی ربه سپاکه د خراب عقیدې نه د ابو جهل لاړ لا او چې کوم وخت کې مل کېده عبدالله ابن مسعود فرمایي وی رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنگ بدر په اختتام کې رستو او فرمایل وی څوک به چې لاړ شي او ابو جهل وګوري چې څه تورې وکړه وی مې الله رسول دا دی ورلم وی ورلم په لاشونو کې مې لټاو د ابو جهل لاش پکې راووت. بخاری شریف کې راځي وی یخ شوی او سوړ او سوړ لاس پرې نشوې لاخولې نو یې ما اوچت شوم او په دا سینه مې ولې یو مضبوط ټوپ وواو نو ما ته وی څوکې مې زه فلان کې یما نو هغه قبر ته ګوره که نه وی دومره لوړه سینه به دې د بل چا لیدلي لکه زما چې ده فلان کې زویا کنزلی راته وکړ ما توره راوستا وی سکه مې سر ده نه پرې کوما په سر مې سکه رسول الله مبارک لوړو قبر ته ګوره قبر ته وی دا سر چې مې پرې کې لګې ویخ کې پرې کدي سینې سره جخت چې زما سر په نورو سرونو کې پروتی چې د سردار سر ښکاري ما وی خار مان دی پورا کوم سر دنا اوگت پری کوم و دا تا پوست دنا کوم که در رسول الله مبارک متعلق دی او سا خیال دی مرگری او تختی دل او دا سر دنا اوس پری کوم سا دنا وزی او سا خیال دی اصوی اے زما دی پلات و پمانات پا دا خپل و خدایان و قسمی چی کلی دا پیغمبره دعوه کلی و پا غرز به سمر بدیشو نن میم اغسی بدیشی قبر کم خوایا ولا کم خوایا ولا عقیدہ خراب عمل د دنیا طوافونه هم کړی حجونه هم کړی صدقه هم ورکړی دي خلق سره خېګړې هم کړی دي لیکن قبر او کفر دو سی زنا قبر او کفر کم خوایا ولا چې عبد الله بن مسعود یې سر میته پریک او د رسول الله مبارک مخ کې می ورو غرضو حضور پاک کوئی الحمدلله شکریہ ادا
عبداللہ ابن مسعود مرتوی رضی اللہ عنہ وی الحمدللہ اللذی اخذاک اللہ اگا خدای لسانا دا چی تیرا سواک لے و اعز الاسلام او اسلام لخدای ذات ورکو اسلام لخدای ذات ورکو تیرا سواک لے اگا ذات لسانا دا زمارنو لاول لنبی با زل صفا کو من تزکا اگه انسان چی ده ده زلو پاک ده ده کفر ده شرک ده حسد ده بغض او ده ریاکارونا اللہ صحبا اے قانون ده زبه ده ده زمانه ده خزو نرونی سما ده خز چه کلم پزان سرخی سو پیدی پوری کئی او خشتا جامعه چه ده غیر نمخ که سپای کئی که نکئی پسابون بلان بکن مخمم پسابون سپا که اگه نپس بیا کوا او کنا مخ پا صابونو نویندی او مخ اسخا خیرنی او لاسون اسخا خیرن چٹی او اختیم اسخا خیرن چٹی نو کدا پا دان رنگونم پوری که او خیر جامعیم با جنا سا پیدا ورکی قانون دادی مخ کی با صفائی که اغیر پس با خشی پستے مالے دا قانون دے دا دیوال لچی خلق رنگ ورکی نو دا غیر پاس الاول اگر مالونم میک مانو لومگی پوٹین موٹین ولور کی نو سپے کی سپے کی سپا رنگ ورکی اے دی دروازی لا دروازی چی جوڑا شی او دی لخلق رنگ ورکی دا غیر نمخ کی گریگ مال کئی کئی نریگ مال مخ ولا جوڑ کئی دا خلق و تزوی حلق دیوال لمخ جوڑ کنو رنگ ولا ورکا دی دروازی لا خد دروازی بدل کاریگر جوڑا کی او خد خواری بپیو کی او جستے و سفائی ہو نکی پر ایک مال و رنگ دی ولور کنو بیا دا دیار دا لرگی او سخا دا شنڈے و دا سو تاوی لکے گی دا بیکار لرگی دا دروازی سفر کمال پسکے دے و سفائے کے دے لاول دیوال خد سفا کی او دروازہ خصفا کی اگر نفس رنگ ورکی نو خشتاو مزیدار جمعات تیزے پی قالین اچوب لاول بصفا کم کن اور اگر اوی نم صفا کم اگر نفس بقالین واچوب نو خکل بخکاری لاسون الاول صفا کم اگر نفس پی گوتے موتے زنانا چی مخ لاول صفا کی اگر نفس رنگونا منگونا ورکی دقا رنگ کتپ دے زلو باندے عبادت کے او دے باطن کے سر سو اللہ تا توجہ پیدا کے لاول با تخلیہ کے صفائی با کے لاول با سکے صفائی اللہ من تزکا ما با مراد شو مقصد تاورا سیدہ و کامیاب شو سوکو اگا انسان کی ذلو صفائی ذلو پس صفائی اس بتاوے چی مولی سے ذلو پس صفائی کی اللہ لکھو صابون نور رسی ذلو لکھو ریگمال نور رسی ذلال خو او بنا ورسی نو دا صفائی طریقہ خودے وی و ذکر اسم ربی فصل ذکر اسم ربی فصل ذلال صفائی کی دا اللہ پا ذکر اللہ یادتا نمبر ایک قولی قولی عبادت ذکر ذکر قلبی مشتا زمان علماء کرام منی او طول امت منی ذکر قلبی دا ذلو ذکر نقش بندیہ کی بیا دا ذلو اذکار شتری رکم ذکرو فخلیم ذکرو کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انہا ذہل قلوب دا ذلو نچی دی تصدعو زنکی گی کما یصدعو الحدید لکا وصفن چی زنکی گی سنکی وصفن زنکی گی چی خیالی نساتی چی خیالی ساتی نزنکی گی اور جی خیال انہیں ساتھ اس پر نہ زنکے گی نو صحابہ مجیبہ دی وما جلاؤہا یا رسول اللہ دا اللہ رسول دا زنگ بسپا کی گی پس صفائی سے شیر دو سو دو حدیث دی یو کی رازی کسرت و ذکر الموت مرگ دیر یاد ہو مرگ اور دویم سرازی دویم کی رازی کسرت و ذکر اللہ و پی روایت ذکر اللہ دا خود ذکر سمرہ دیر چھے اللہ یادے سمرہ دیر چھے اللہ یادے نو اغام ربا ذلو صفا کی گی او سمرہ چھے مرگ یادے نو اغام ربا ذلو صفا کی گی مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لکھ لی دی شیخ الہن مولانا محمود حسن رحمت اللہ علیہ استاذ وی اوزل میں جلالین شریف کیر کتا نو یولکی میں شکر آگے جلالین شریف دا قرآن شریف یو کل تفسیر دی لکی میں او سودا و شکر آگے سوچ کوم شک نو دی حاشیہ میں او کا تشک نو دی شرح میں او کا تشک نو دی تفسیرون اگورم شک نو دی طالبانو تمی ہوئے چکم را سر مرگیرو علاقہ زمان لکی دا شبہ دا شک دے اغیوی جب دا خوا قی درست خبرہ شک ٹک دے او دا خوا جواب بم سرم نشتا
فیصلم پدیو کا چھ شیخ الہین سے ابن تپوس کاؤں شیخ الہین مولانا محمود حسن رحمت اللہ علیہ کے دار العلوم دیوبان رنبی شاگرد دے اگر نبت تپوس کو فتپوس بسوکی دو استادان خوبا غیر احترام کاؤں اور جب قدر بے کاؤں تپوس بسوکی اکم زیبا کئی فیصلہ پدیو شوا مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ سرمین لگا دے روا وی تانوی سیبتا با تپوسو کی او سٹیم بکے شیخ الہند چی کل سار منزو کی او سلامو گردئی او درس لنی تلے دے وقت کی با تپوس کے مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ تاغ وقت کی تعلیب دلا جلالہ شریف مطرف کیوں نو رالم او چی سنگ منزو شو او ما زان جوڑو چی ورشم تپوس تے وکم نو شیخ الہند نیخ فاسد پل داغی او خلوت خاناو زان لبا پکناس تو او دا اللہ تعالی عبادت بے کاؤ تر اشراق پورے اگرچہ اشراق چیب نبی علیہ السلام فرمائی چی پکم دے منز اوکے ال تکیلی او تر اشراق پورے اللہ یادے نو داغی دا عمری برابر ثواب دا حج برابر او پورا ثواب دے لیکن بعد وقت کی میلمان راشی نو دا ذکر و اسکار نسلیو بس نو آغا بس تک کوٹے تا او کوٹا کی بکی ناستے دو تر اشراق پورے بے خفل ذکر و اذکار کاؤ او داغی نفس بے بیاد اشراق منزو کاؤ بیا بطر سروان شو نو مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی دید بزو ما زان جوڑاو چی ورزم جلالین شریف ورولم با دی فوراں پاسی دو خلو خانی تنناور اوہ دیر عجیب افسوس میں کاؤ مانا سکھو تا ہیو شوا کہ لے پوخ ور پاسے دلے وی پدا لارکی جتا تا پوسٹو میں تکڑو دا خو غلطی ہو شوا اے نفسا دا خو تا غلطی ہو کللا زان سر اوستا گیا دی ور لما ورے گا دا ور بلر کم تا پوسٹ دو کم و جلک زور میں ور کدن ننے کنڈا والے ور کنڈا دی وی ماوی چرا شدان لزور ور کا چرا نارستی دی والے اکلا زان لزور ورکا ناراستی دی ولی اکلا نوی سخت یخنی و جمع یخنی دو جمع دی نو بار پا جمع کی پدا یخنی کی سادر میں اخو غردو اوری گا دی یخنی تا ادریگم مانا ولی کوتا ہیو شوا بکار دی چی دی پاسی دی چی دوتا مخ کی ولار وی دولی میں ناراستی اکلا باقی یخ یخنی کی ولار ام کتاب میں ترخ کی دی او دامی سوچ دی چی دی دی خلوت خانی نسنگ روزی او دی زی درس لا نو دا لار کی بدی تا پوس کو لا رکی با دیتا پوس کم وی رپم دا سی رپم دا یخنینا وی چی وقت میں کی خو دو نو دی پا دی خلط خانہ کی ذکر کئی او ذکر کئی دا یو کٹی گندی لا الہ الا اللہ وی قسم دا اللہ پا ذات مطانوی سے قسم خوری کہ دا ذکر میں ووری دو کہ لا الہ الا اللہ نوی زماغی تا توجہ پیدا شوا یخنی میں یہ رشوا کی ذکر میں وارد یخنی میں یہ رشوا اللہ چی دل میں ختم شو اگر ذکر تمہیں توجہ پیدا شوا ولالیم ولالیم ودق ذکر تا توجہ دا کتاب میں ترخ کر یخنی یہ رشوا اللہ چی دل ختم شو چی کل دا ذکر ختم کو اشراق منزیو کو ورے کولاو کنو ما ورمندہ کری اشرف علی سکے سیب یو شک دے یو کی ذکر میں شک راغلے دے او دا ٹولو طالبانو شک دے نو کدا دی راتا حل کا وایا ہوئی چھ ما دا شیخ الہند دے مختو قتل نو دا خوالو ڈک دے چھ رواتو دے مختمیو قتل نو پلا سنو پا دے مخی خوالے روانی دی بس ویشم کے دیتا ذکر وائی دیتا ذکر وائی چھ دا دی پا دے یخ یخنے کے منگل چیگو دن خوالے بے گی یخ یخنے کے منگل چو دن خوالے بے گی نو ما ورتوے چھ سیب دایو شک دے وی لگیا دی تحقیق شورو کو تحقیق شورو کو وی دا سی تحقیق شورو کو مولانا شرف علی سے بوئی وی قسم دی کپا لفظ پویدم او کپا مانا پویدم اسم پویدم کنی ویسا نپویدم کنی ویسا او دی مطلب ایسا دی وی ما تو چی شرف علی لگا جی پوی نشوی میں سیب لگ راخ کتا شا دی وقتی دیر لوی مقام کی تا اللہ ذکر اللہ ذکر لاہود دا یوزان لمرتبہ منوائیو اللہ ہو او یو بل ذکر دی ہو اللہ ذکر سعودی او ذکر نزولی تا سو پہ نہ پوئے گے دا یوزان لشیر دا زان لشیر من خلق کو اللہ ہو نے او نخرج اوڑا کرنی
من خلق اللهنا يوم نخرج ولا كلي ذا ذا ذكر ذي الله لگا سکتبو کے بیا بے ہو بیا بے ہو بیا بے لگا سکتبو کے اللہ او اغسلی چی پا مقصد دا ذکر سعودی نزولی پوئی گی مرتبہ دا لاہوت پیجنی مرتبہ دا فنائیت پیجنی مرتبہ دا ناسوت پیجنی مرتبہ دا ملکوت پیجنی آپ دی ذکر پوئی گی ارسلی پہ نے پوئی گی ناسوت و ملکوت و جبروت و لاہوت چی دا پیجے نہیں اسے خو اسم زمیر دے چی پا مطلب اینا پہ گے خو زمیر دے زمیر مانان پا نپوئے گے نو تالہ اس پیدہ ندر کئے من خلقو تی نخرہ جوڑا کلے نخرہ باتی نجوڑے تدان لے وہ مقام لری نو مولانا شرف علی سے بوئی دا سے الفاظ ہوئے دا سے مانا قسم دے کپے پوئے دم نپوئے دم آ اشرف علی پوئی دے شوی میں سیب نہ پا الفاظو پیشم نہ پا مطلب پیشم حضرت لگرا کس شا دیر برا پرواز دے دے وقت کے دے ذکر دے روچت کرے دے وقت کے لگ لان دے شا اے عائشہ صدیقہ فرمائی اوہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماندے وحی نازل شو چھے وحی تلالم زورتا ورلم چھے ورلم ماتے نیغ نیغو قتل ماتی من انتے سوکے اے زینہ پی جندہ عائشہ بی بی پٹولو بی بیانو کی محبوبہ بی بی دا نپی جنی بی من انتے سوکے ماوی انا عائشہ اللہ رسول عائشہ من عائشہ عائشہ سوک دا عائشہ من نپی جنی مام نپی جنی عائشہ من نپی جنی ماوی ابنتو ابی بکر دا ابو بکر لوری ما من ابو بکر سوک دے ام نپی جنی رفیق سفر من نپی جنی رفیق و مرگرد غارم نپی جنی من ابو بکرین ابو بکر سوکتے نپی جنم ماوی ابن ابی قحافا دا ابو قحافا زویدے سے من ابو قحافا ابو قحافا سوکتے نیبز پی جندم نائش پی جنی نمیم نپی جنی نابو بکر پی جنی نابو بکر پلار پی جنی وی اورا پی دم وی اریدم بارتی رو دم ولی دغا وقت در رسول اللہ مبارک پرواز او مرتبہ عرش سر تعلق لری جا سر تعلق لری عرش سر تعلق لری فرش ننا خبر عرش سر تعلق فرش ننا خبر فرش نپی جنی چی فرش سچے دے زمان قسم پا خود ہے زمان اکابر علماء دیو بند کتاسو تاریخو کتا حیران بشے مولانا شید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ یو دل چاوتے مالا فتوہ لکا نو فتوہ کی بہو قرآن و سنت تا سوچی او قرآن و سنت سوچ کی ببرا اللہ تا دے بیا بعدی وقت کرا شید آدھے چی فتوہ او لکلا دسخط کئی خپل نم تے ایر شو ماشاء دسخط کئی پینا لئی علی دا ستا وی دا ستا وی فریش آسلی ہوئی دا سے مسئلہ دا شاگردان ہوئی دا سے مسئلہ دا نظری شاگردان نے تپوس ہوگا زمان نمسے دے وی رشید احمد نو دس خاتے ہوگا تالا کوئی دا دیا غیری مور با دا دیوبندی پشان بچے چھے تروڑی ترو بنڑی دا دنیا میں دے باپ اولاد روڑی خدا سے بچے براو نڑی چھے کم بچے دیوبند پالے لے دے دا سے بچے براو نڑی چھے شیخ الہین دے دا سے بچے براو نڑی چھے دا مدنی پشانتے او دا سے بچے براو نڑی چھے دا شرف علی تانہ بھی پشانتے دا سے براو نڑی دا خو مقامات داری دا خو یواز علم ندے یواز فقہ خو ندا یواز فتوہ خو ندا تصوف کے اسمان ترسی دلی دی تصوف کے اسمان ترسی دلی دی دا سے خلقوں او چھے درس دا برات نمنا علم دا باز حضراتو درس دا براتو دا دے پا مسند دا حدیثو با کیناستے دا نو دا سے وقت با دا سے با درس دا نراتا چھے دا شپیرے دا رسول اللہ مبارک سر ملاقات نہیں شوی فنوم کافران مسلمانے باہر کیف زمارنو اشرف علی پوئی نشم ہے سیب دیر اچھتے دیر بالا دیر لڑ لگ راہ کتا شتے دے یہ لگ رہا کہتا شو بیت تقریر شورو از اما شکو باسی یہ تقریر شورو کو دید اللہ خو پالفاز و سنہ سے پیشم خو ممانا پینا شو پالفاز و سنہ سے پیشم خو ممانا پوئی نشو ماں
اشرف علی سنگھا میں سیب خوان دے ونکا خدا اشرف علی بل وقت بدے پوئے کم سیب لگ نور لان دے شاہ خدا اشرف علی دے وقت نکی گی بے بدے پوئے کم تا اللہ نم اللہ سر تعلق اے زبا یولان مثال در کم جتے بے پیشی دے او سڑی انٹرویو دا او او انٹرویو لدی روان دے وغی کی بدت نوکریہ ملاوی گیا بنے ملاوی گیا ٹیسٹ پاس کرے دے خواری کرے دے پبلک سرویس کمیشن کے امتحان ور کرے دے اگے کے ریزلٹ خر آگلے دے پاس دے ای ریزلٹ کے پکے پاس شو اگی نبیا انٹرویو اخلی سل کا سپاس شوی دی او اخلی پینزا کسان نو دے سلو کے بدے پینزو کسان میں انتخاب کے انٹرویو بھئی رشتی ہوا ہے دے ٹول سوچ اگے انٹرویو تے ہی کنے اوہو وی کنے کہ منس کئی منس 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 نو پا منس کے مخواہ سوچ پا منس کے بھی سوچ کہ ڈوڑے خوری ڈوڑے کے مخواہ سوچ دے او کچا سر خبری کئی باغا سوچ کے جے خدا مانا باغا سلے ستا پوس کی زبا سا جواب ورکو نو اکثر و تخلق کوئی اے لکا سوچ کے خونے ما سر خبر ہے کہ سوچ دے بلخوا دے یا سیب اگر انٹرویو تا میں سوچ دے موسیو کی علاقہ تا خود درے اکڑا درے میں اکڑا یا رسو بے اگر انٹرویو دا میں سوچ دے ڈوڑے کے دا انٹرویو سوچا منس کے دا انٹرویو سوچا دا سیدا کہنا نا مرگرو سر ناسی دا انٹرویو سوچا دا کا سوچو نو کی پرہتے دی دا تسے اللہ زید لکے کینو فمانزک اللہ ڈوڑے چے خورے اللہ من لطان یو لطان ملا واللہ من عبادت کو دا خدا پاک وہ عبادت چی پکم طریقہ پکار دے اغسی مانک زان خلاص دا رواج ہم جوڑ پڑے دے زویم کدوار اکات الگ اول زان یادوں خان کدوار اکات من منس پدہ سے طریقہ ہو کو چی من پدہ اقبض لکے رب کے ناو رب باز دا دوم دیر دی او ناغت گرانا نا زمانگا کابیر اکڑی دی دس عبادتو نا زمانگ مشران اکڑی دی نو ذکر دیتا ذکر ہوئی قد افلح من تزکا و ذکر اسم ربه فصلا اللہ بیاد سایدی ذکر بکی ذکر او دا خودے پا ذکر خو نظام قائم دی خواجہ ابو الحسن خیرقانی رحمت اللہ علیہ ناستی بادشام ناستی وزیرانم ناستی او دا ذکر بیان دی دا ذکر بیان دے او داوی چی پا دے ذکر خوئے انقلاب رازی انسان پہ بدلی گی کافر پہ مسلمانی گی دا کائنات و نظام پہ دے ذکر قائم دے انسان پہ قائم دے او دا ٹل لگیا دے نو ابو علی ابن سینا حکیمو او دا بادشاہ حکیمو ابو علی ابن سینا رکوٹے سڑے نو حکیم دے او دا بادشاہ حکیم دے لکا دیر لوے دے زمانہ کی چیئے لوے سیش پہ شریف ڈاکٹری او دا صدر او دا وزیر اعظم ڈاکٹری نو ابو علی ابن سینا ور سر خواہ کے ناس تے نو ابو علی ابن سینا وی خواجہ ابو الحسن خیرقانی رحمت اللہ علیہ تا خواجہ سے اگر پل سبیو کرنے خواجہ سے یو پوٹی تکی او پدی طول کائناتو کی انقلاب روستے دے یو دا اللہ نمو پدی طول کائناتو کی انقلاب روستے دے دا تصو ہے دی بزرگانو دا زلو نظر لگی اگر وقت مخمر والا ابو علی ابن سینا تو اے خر تو چی دانی خر تپس پوئے گے چی حکیم سیب توے خر تپس پوئے گے نو حکیم سیب نا والی روانے شوے رنگ زیر سترگ ملاوے شوے چی خدا پر ڈک مجلس کے دی راتا خر ہوئے او بیا دا بادشاو دا وزیرانو پا مخ کی دی راتا خر ہوئے پا شرمونو دیو شرمونو او وزیرانم یو بلتے شاری ورکے چی حکیم برابر کر او بادشاہ غلی غلی مسکی کی ایک ایک حکیم اخلصتن خو والا خمز بود دیر دے نیغ نیغ کیے گی برابر ایک او دن اخوالی روانی ولی او سری دا زان لخر ہوئی ام بددہ او کہ جمعی دے ماندر کی او سری دے مخارت تا پس اپوئے گی او بیائی اولوی سری تا ہوئی ام دا خدا قد او پلازمہ کا دن نکی دل ولی دیر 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 خوالی تے بیگی بیگی او ما خواجہ ابو الحسن خیر قانی دا اللہ دا ذکر خبر اکی جدا اللہ نم دا اللہ ذکر سر پدے ٹولو کائناتو کے انقلاب رازی رسول اللہ مبارک فرمائی کہنا وچی اوبر آوانی ویدہ اللہ ذکر کی او چکا اللہ ادھرے دے دا خدا ذکر بن شو چی بن شو نسخہ شی اونا لگیا دا خدا ذکر کی او چکا دا خدا ذکر بن شو نشاخ بوچ شی کب کب پا دریاب کے دا خدا ذکر کی او چکا ذکر بن شو دا خکاری پا جال کے برا شی مرغیل تا لگیا دا اللہ ذکر کی او چکا ذکر بن شو دا چاپا جال کے برا شی
دا پاکه جامه دا خدای ذکر کوي چې خیره نشو ذکر باندې دا لګیا دی انقلاب په دې ډالر سره کې خدای دې نوم د وجنه نو چې د حکیم صاحب نخولې بے ګرنګ زیار کړ دې کې خواجه صاحب مخ وروالو حکیم صاحب دا در باندې سو شو ته خطور جامع د خپل وډکه رنگ دې زیار شو سترګې دې مړاوې شوې تندې دې بل ګونجي شو تا در باندې سو شو وی ګونجي کې دا انقلاب در کې څنګه راغی ته وختي حشاش بشاش په وخت کوله او سترګې دې کوله وې او اوس خدای کی پورے انقلاب راغی وجود دې لقی دا ولی وی خر دې راته ونه پډک مجلس کې په شرمونو دې ونه شرموله نو خواجه سے بتوی حکیم سے یو خر پتا کے دون انقلاب را وس دا خدای نوم بنا را ولی یو خر میں دتا ہو نو لکه دا گرگٹ رنگ بنا بدلے انقلاب در کے راتے نو دا خدای نوم بنا را ولی اللہ بنا را ولی انقلاب دا اللہ نوم نو دا اللہ نوم ذکر مل رسول اللہ مبارک فرمائی مل دل جم دے گئی مل دل جم دے گئی او دا دل نا زنگ لر گئی تو مجھے تو لا الہ الا اللہ زنگ لر گئی تو مجھے وے اللہ اللہ زنگ بلر گئی دل با صفا کی چمک بوئی نو چی صفا شو دا پاس اپی ورخی جو عبادتو سو لگیا اسو عبادتو نا کوا و ذکر بکے او سوچ سر بکے فکر سر بکے عقل سر بکے بے عقلین ہم گوری کار نکی بے عقل انسان کا ذکر کی داغی جدا طریقہ عقل من سرے چی ذکر کی داغی جدا طریقہ عقل من سرے دا خدے و دا رسول دا وینا مطابق ذکر کی اللہ و رسول چی ورد سویر پاگا طریقہ لگیا دے بے عقل نہ خو دین نہ دنیا تباہ دا بے عقل انسانم دا خدای نہ لری دے عقل من نزدے دے خان عقل من او چرے بے عقل چی لیونی چی نو خدای تی منظم ختم کی ویزا تا سے بخم بیا مکلفم نشو قمقل او قمقل نو کر اگر پختانا وی کنا وی دا قمقل دوست نا او خیار دشمنم کر دا سی دے کنا یو سړی په لار روان و یو قمقل نوکر یې نو چې دی اوس په لاره ځي قمقل نوکر ورسره دی نو یو ځای ته چې ورسېد نو جیب ته یې ګوته کړې نو بټوه ورسره نه وه او دا چې په لاره ته دی نوکر ته یې وګورې خبره ذهن کې واچوه چې کوم ځای کې زه دمه کوم نو کجابه به کوځې زه بستره به سمی ماتا چې زه کینم اوخ به سیراب کې اوبه له به بوځې خیمه به خخې دا ټولې خبرې وته وخولې چه ما سر پسپر که بدا دا خدمت که وی خشی خسه قا اکو مغا خدمت نو چه او دیتا او رسید جیب تا گوته که بطوه او سر نشت نو آقا نوکر تاوی دا مولا یه لکا بطوه نشتا ما خو جیب که چوله وم وی سیب پلا را چه اگر کم دیکی تا نپریوتی دا ما و تا کتل اجه کم دیده نپریوتی دا نو ما و تا کتل نو دل غصه خوده بی خوب آسا چه تا و تا کتل نو رو چطو لده نا نوی تا چه ما تا کم کم سواره و دادی پکی راتا نو ولی چه دا مانه بطوه پریو دی بم رو چطه دادی پکی نو بی ایس خوده دی بی خوب آسا بعضی با عقل سر معلومه کن بعضی بچا سر معلومه عقل سر دا شیخو نکی گی شیخو الهند سے یو دل منس کاؤ نو پا مانده که انسان تیرو سورت فاتحه یه را شوا سورت شورو کر انسان سورت فاتحه یه را شوا سورت شورو کر نو شاتنی و بندیسی و لعواز ور کر وی الحمد شریف پڑو پا مانده که وطا وی الحمد لولا نو آغا ذر خیال چونو سورت فاتحه وی و چی منز اخلاص کر نو آغا بندیسی لی ما لعواز چارا که آغا ما استینه و تورو کر ما دل آواز در کر وی تمونز بیاو کا زمون اوشو او تمونز بیاو کا اصا وی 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 در تا گورا چه چاو تمونزو خو داغو اوشو او چه سوکی خی داغو نشو او خو دتا ما چه الحمد شریف پالو نستا اوشو او زمون نشو اس پدی نکوئی گی چه الحمد شریف پالو کری در دنیا خبر او پرزا کستا او نشو اصا بدی ویلو الحمدللہ اسے بعد ویلو سبحان اللہ نو بیا خبر ٹھیک وا نو تا خوئی چھو استاد جی الحمد شریف بولو لا ناغم بے وقفو نو ارتسوئی وی تا پکی دا نو ویلی جی بٹو گردی کی لو چھتے با
وی خا اس واو را خا چه کسشی زمونگ نا پریوزی برو چته وی خا سای بس تماشا کوا چه سمان دلال او شاته او قتل خادم غلام نشتا غلام نشتا او خیو یا خدای آقا اما کرسه شو دغه دې اوس غټه بوجۍ را په شا کړې ده او را روان دی یې لکه ته څه شوې او دا بوجۍ کې دې څه دي وی تا نه وي چې څه پرودې هغه راوچته وه نو هغه اس نه چې اوښ نه چې کومې سوټې پرې وته مې راوچتو لیکن امې دا بوجۍ کې راوچتې کړې یو سړی و دلته نږدې یو کلي کې پخوانۍ خبره ده نو هغه خان خان نوکر ته ویل لکه سار چې که خیر یا پاسې که نه نو مرزا ډېر ته به درېږم پلان کې خان لا وی ښه چې او سار چې مونځ شو چای مې وڅکلی شو سړی رانغی ای خدایه سړي ته خو ما وی چې سار مونځ شي نو زه دې مرزا ډېر ته لېږم پلان کې خان لا سړی نشته روغ شو سبا ته لره دغه دې چې یولس دولس بجې شو خولې ته بېږي او یو غټ کاڼی په اوږه کړی دی غټ مضبوطه دا دا ساګانې ځي را ځي او نیک ته وایي دا کوم ځای وغورځوم خدای دا څه په بلا سر دا درو دونه غټ کاڼی دا کوم ځای وغورځوم وایي دا څه دي وایي صاحب کوم ځای وغورځوم مړې کړم بیا خبرې کوو که نه وایي ښه دغلته وغورځوه یا لکه ستا بې خوده تا ته ما نه وایي چې سار وختي راشه مرزا ډېر ته به دې لېږم نو وایي لاړم که نه ما وی یاره څه دوست نه اکلا ورځم خو مرزا ډېر ته مې پلانکي خان له لېږي راشه لاړ بشم که نه لاړ چې هلته لاړ هغه ته یې وایي چې څنګه رالې پلانکي وی خان پرون ما ته ویلي وو چې مرزا ډېر ته به دې لېږم خان لا نو ما چې زه سبا اوس هغه راپاسي تپوس به ته کوم تا له رالم وی ښه ده چې رالې دا کاڼی غوښتې و دا وله یو څه هلک اوس مرزا ډېر ته دې لېږم خو زه سوال جواب له دې لېږم که نه هسې خو پتا ده مرزا ډېره پورې کچ نه کوم په پیتا خو سوال جواب لده لېږم نو هغه وایي چې اسې مې جوړ مرزا ډېر ته لېږم نو مرزا ډېر ته لا نو هغه یو دېږه چې قهوه دله دم کړم هېته وایي خدای دې بې خو باسه خو هر شي ما کار ده لېږلې سوال جواب مې وغه له مې لېږلې نو هغه هم در باندې پوه شو چې قمقل دې راشه قمقل توپ ته وبس یو دین د قرآن او د حدیث احکامات به سبه منې کې به د عقل نه کار نه لو باقي چې مونځ کې په عقل او په سوچ او په فکر به کې تب اخلاق بنا کے روزہ چینی سے روزے میں اشتمرا روانہ دا الحمدللہ ناغے کے بم خپا سوچ اب اللہ وی نسا بس نسا ولی ولی ونی پریدا بس اللہ وی نسا لیکن اقل نبکار اخلم چی دا روزہ خدا اللہ دا رضا دا پارا دا پدی خدا اللہ خوشا لوما نراشا اگا کار پکی مکہ وچی دا ما روزے رتاوا نور کئی الدا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی حضور پاک دا معراج نراغی نبو جهل ولا مها کې ورغه راشه کنه مرګره خو دې بل څه وای څه وای وای چې بیګا په لک سات کې بیت المقدس ته تلې مو بیا واپس راغله منه مړوي دا خو والا خبره ده کوي چې دا اسمان ته تلې مو بیا راغله امدام منه اے دا دا اقل خبره ده وی چې دغه زی دا منه ما چې سار او ماښام له جبریل د عرش ته نادي وحی راوړي دا د اقل خبره ده اقل ستا له اخلي نه او خدای وایي رسول وایي زمانه نو چې کوم احکامات دي اقل به نه چل چې کوم عقیده د اقل به نه چلی منې خو چې عمل کې نو د عمل لاندې به اقل بیا چلی چې د عمل خشته کم او ښکلې کم او مزیدار یې کم او په هغه طریقه کم چې کومه طریقه ماته الله او رسول خولې ده دا الله و دا رسول دا احکاماتو او دا الله و رسول حکمونه منل باقی اغیر آنده بدا کرده نو قد افلح من تزکا دا سششو تزکیا زل پاکا ول زل صفا کول دا حسد دل نستل بغض دل نستل ریا دل نستل غلط عقیده دا زل نستل او دا پسر ازی دا پس ذکر رازی او پا مرگ چه دیر مرگ سری زان تر آیات کی پا غیر ازی چه سمرا ذکر که دا زل زنگ بلر کی گی او دا ذکر بیا مختلف قسمو ندی سار زان لذکر دا مازیگر زان لا منز پسی زان لذکر بانگ زان لا دا بانگ پسی زان لذکر خود چه کم شکی دا اللہ نمرا ذکر نا دا ذکر دی قرآن شریف پا میو ذکر دی
دا قرآن تلاوت کول دا میو ذکر دے دویم شیخ خیر استور پسے فصلا چی دے دا اللہ عبادتو کی او دے بندگیو کی دا رب العالمین دا دویم خبر لگو گزارا او انشاءاللہ کا اندہ جمعہ خدا جن راکا نو پدے برا تپا اندہ جمعہ کی انشاءاللہ بیانو اللہ فرمائے فذکر وذکر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحیات الدنیا وی تاسو دا ذکر او ز او منذر کرے دے عبادت امیر دے دنیا پسے شوی والآخرت خیر و ابقا وری دا دنیا نا آخرت دیر بہتر دے او دنیا جن ختم دو والا دے او آخرت جن نا ختم دو والا دے ان هذا لفي صحف الاولى صحف ابراهيم وموسى دا نسيت دا تاسو ته ما کوم او کوم مخکنه دا یواز تاسو ته نه دي دا موسى عليه السلام ته نور پیغمبرانو ته شوی دي رب العالمین دې زمونږ دل صفا کی الله دې زمونږ باطن صفا کی او رب العالمین دې مونږ په ذکر جب گویا کی زمونږ دل دې خدای په ذکر باندې گویا کی او الله دې مونږ ته خپل یاد زمونږ پر ګون رګونو کې کینو لګي رب ذل جلالہ اسو بیماران دیتا ولا شفا ور بعد دوستان دا غریگی او دے بل دے لرے بری نرازی آغا مختلف والا خون دم دا دوستان را روان دی منزل خدای پیو یو قدم ولا جر ور کی برکتون ولا ور کی دا بیماروں نے اساتے آفتون نے اساتے دا مصیبتون نے اساتے روح صحتون نصیب کے خدای بچیم کامیاب کے اللہ زمونگا و زمونگا بچو افادتو کے زمونگ دا دین و دا ایمان افادتو کے او خدای چې چا بچی دی ناری نا اولاد ولا ورکی چا والدین بیمارانی روح صحتونا ولا ورکی چا رزق تنگی خدای فراخ روزی ولا ورکی او خدای مونگ لدوار و جہان و کامیابی راکی او دا آخرت کامیابی را لراکی او جو سمر مرگری دوستان دا کم کم دین راغلی دی او مونگ سر دمین دا محبت پنیت راغلی دی خدای تو سر امین اوکی او پیو یو قدم اجل برکتونا ورکی و صلی اللہ تعالی خیر خلقی محمد نوازی و صلی پدی خوبی نشم چی دست شیده اولتا سملاسته دل خام بای سالی علاوڑی سملی دا گناه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی علاوڑی ملاستا دا خودی دیر بدیش علاوڑی ملاستا دا خودی دیر بدیشی نو چی تا سملی نو ستون استاق سملا بلکه خدا دا چی پخی طرف سملا پدا سی طریقه چی قبلی تا دی مخراش او که یو سالی بیاد اشپی زن ندی پی و علاوڑی شو نو دا خورا دی گناه غلطی ندا خو خیر زن دی رو رو عدد کی نو یو سالی علاوڑی ملاستو رسول اللہ مبارک پیرا تیر شو وی دا ملاستا دا خدای دی رو بدیش نو خپل کوشش کوا چی پا علاوڑی قصدن ما سملا یا ستون ساق سملا او یا پخی طرف سملا چی قبلی تا دی مخراشی دا مستحب ملاستو مقبره که فضول ناستا کل مقبره خیر جمعت نره که یو سالی پکی کینی که نستی شی پکی کرکت کول پکی جایز دیو که پکی جایز ننی نو خبر داسته دا که دا قبرونو بی احترامی ندا پکار او که پا مقبره که او زان لزیوی کولاو میدان او خلق پا اگه کولاو میدان که لوبه که کرکت مرکت پکی کهی نسو گنام پکی نشتا و دا پردو قبرونو ما تول پا قبرونو که نستی دل او قبرونو توهین کول دا پا شریعت که خبره ندا زمان و اشپک بچی دیر یو حقیقه مم نده کرده اسان مسئله را تو خواهیم نو اسان مسئله خوی دارا خودی چه عقیقه مستحب ده نبی علیه السلام دا بازو کرده دا بازو نده کرده او نبی علیه السلام بعضی صحابو کرده و بازو نده ترغیب ور کرده رسول الله مبارک ترغیب ور کرده چه عقیقه اوکی بهتر نده او چه داوی نده تویکلا نو دی سر دی ماشوم بانی چه سبیماره رازی خودی پاک و سراغ ختمه که بلکه او حدیث کی راضی الغلام مرتهن بی حقیقته تصبح عنه یوم السابع کوشش وکے کہ په ومه روز حقیقه وکے په ومه نی په سوار لسما وکے په سوار لسما نی بیا په یوشتما وکے دا طریقې خولې نو دا غی خو بهتر دا چې ما معشوم معلومات وکا چې په کوم ورځ باندې پیدا دی لکه د جمعه پیدا دی نو ومه د زیارت روز راځي نو که دغه زیارت کې قبل زیارت کې قبل زیارت کې قبل کې بل روز دے معلومہ کا دا بچی دا پیدائش دی کہ مثلا دا جمعہ پر روز پیدائی دا زیارت ہوگا کہ زیارت پیدائی دے چار شمبے ہوگا خدا خطا دا یوم ندہ کردی بچی دے گن دی شپک دی نو ککے نو خیر دے اگر روز دے اس مثلا خلاص دا یو ساروے والا یو غوے والا یو غوا والا اگر